ପିରି ପେମେ କହି ଦେଖ ବି ନେ ଚିଜ ବାଜିନ କହି ଦୁ ଖସଲା ଜିନ କହି ଦୁ ଜ ଜାମା ତା ବିସରା କମା ନେରା ପୁଇସ କେ ନା ଦେଖ ଆଇ ଇଏ ଇନସାନ ଦାସ ନେ ଆଇ ହୋ ମିସଲ ଖନ୍ଦ ଲେ ଦାଚ ଟିକ ଟାକ ତର ତଲେ ଦି ମିସବ ଜାମେ ବିସରା କେ ମିସବ ଜାମେ ବିସରା କେ ଓ ଖାନା ଖାନା ବେ ଭାୟା ୱାଲିକୁମ ସଲାମ। ୱାଲିକୁମ ସଲାମ ସରି ମାଶେ ବଖୈର ହୋ ଦା ଦା ବକ ସତା କମା ମଖ ଖପଲ ପ୍ରଦ ଟୁଲ ଶର୍ଟ କବ ଜ ନୋ ଯାଇ ମନେ ରା ଜାମେ ସକମ ଗୁରୁଙ୍ଗନେ ଆଗୋ ମାରିୟମ ଗଲେ ଅନ୍ତୋ ଟିପୋଜିଆ تو پیزه ما یا خپل به ګډنګ نه وي تو پیزه غوتی غوړې نه غړم تس شو می مال غوتی راګي ها چیزه کم سړې کام کنا هغه سړې و ما ته غوتا چا تینا وازم نه راي چې کیلوې چې کیلوې ز 71 71 څه ته یې او یا او یو په سری په یوه دیګه په تا نشته په یلاک په دوا لاک اپ څه زبا زبا سړی سر واده کوم کنه ما وشل تولې ګولډ کای شل تولې برا سونا کای یو به مال په یو به مال په اسلام آباد کې بنگلا اخلي یو به مال غټ گاډي اخلي پنچونر دګړ ها چن یو به چنار دیتا خو یو کدا ګړنګ پیځو کا ولا لړاسا ته دی په خوله کې سور کم سو غله ته تا به سن لا بات کې کاله او خولي ته تا به سن لا بات کې سن لا بات بچوي ته بیا سن دماغ دې خراب دي زه خوله يم خو زه هغه سړی سره واده کوم چې کم سړی په ما خرچي خپل پردای خپل پردای ټول مکمل د یو کس د درز راوي ته پیراګش دوه چې پنشمن په کوم په واف خای ودرو ما په ټاپال کې ټول مخلیق په په ټاپال کې بیرګه پنشمن مکمل شات کوي شات دو ګولونه دو ګولونه ها بیا ما ګو ګولونه یو ګول او ماکس دا خدای نه راکا چې مو ته ماغ مارپا درې درې پنشمنت خپل گایز په درې درې پنشمنت ښه ملګرو ملګرو پلیز پلی وکړئ ملګرو ټول بټا بال کې لوسه کمن گایز ملګرو پلی وکړئ ملګرو پلی ملګرو پلی ملګرو پلی عبد الله ملګرو پلی وکړئ ملګرو پلی وکړئ رسنا خال دنو سے پلے وہ کہ مدری ذرا فنشمنٹ اپ وہ کما وعلیکم السلام کاشف گائز ڈبل گائز پر ڈبل کی پلے وہ کہ مل گرو ڈبل دے دا ڈبل تو پڑے پتہ نہیں اے رئیس را کان سڑائی دیتا نو سے دے دے تا چھ کنا کی بیا تو کہ کی مارا دا سے مڑے سی چھ تو تے زیوا کی ساو کم صدق اللہ صدق کی مننا ټوله ملګری مننه ټوله ملګری نه مننه قربان مشما د چنه ملګری چې رغلی 66 کوي قربان شش د لای پلټ کې مضبوط شي اغه مریم جی درته وایي چې تو چې خورې د نه خوا غاغه گیګه زو خپل زړه خپل زړه خورې ها تو ته ته په د تو چې کله ورته لوډه شي په ورکه چې خورې پر دې خلک ورته چلوډه شي جی څه هغه پخکړې وي بس هغه خرم کنه آسمان آسمانه ګرځه کنه آسمانه ګرځه زه ډېر ښه یم زه چا سره جګړې نه کوم زه چا سره یو خبر هم نه کوم خلک دا خو ډېره خاجن کوي دا خو چې ته مو افغانستان در سره به ولې وای مړه په افغانستان کې څه کینو ویل سره به د زمولې ولته ته جګړې نه کې هم سره بخپله ګرځي افغانستان کې ما څوک نه پیژنې زغت پیژنم کنه راځي دې نه پیژنې افغانستان کې ما څوک هم نه پیژنې خو زغت پیژنم کنه راځي دې نه پیژنې ته نه راخال به نه راخال کنه شي کې ته په خلک زون پیژنې نه لکه پاکستان کې خو بیا لکه زما وطن دې ټول دنیا ما پیژنې چې مریم دا خو ته خو ټوله دنیا پیژنې په افغانستان کې په پیښو کې نه وي ته باندې دا مریم دو خلک مالک وي پیژنې چې دي کټ کا خو مریم مریم ګولي د درد د درد وای چې په پښو کې نه سلام او خلا بهادر علیکم سلام د درد وای چې غو ته ډیر چې خوخیږي په خروخ کې زما په خوراک کې خلا ما ویته زما په خراب خوراک کې
چې په خپل لاسونو کې خیسته چکن سور کما خیسته غټي ورجې مې په خوښې دي چار صدې والا اوف اوخه اوف اوف خوراک یا درد یا یادم کنه نو تخمه پوری خنق را کې گایس نه پلی نه وکي اچ شي پلی دینا وکي والا دې تنه مستریک جوړ کړای نه لاست ویلاس لکا ته مې نه گیم غټلا خپل پر دې سټریک جوړ ویو خو می سه خالي نه راي نشاله چا دې ورګه غوسي خو نه را چی خوان در کې نور چی لګوس بس زه خفه یم خفه یې او ته خو نه را چی خوان در کې نور ته دا به فکر کې نو چې ته بیا رنیسیز نیسی خړی چې جن کوي وشوه دا څه به نه خبره چې ګړنګونه وشوه ګړنګنه تو تی پوزیا تا تو تی پوزا مې خو زو کړه تو تی پوزا د سی پوزا د سی پوزا د سی خپل پزه تا وګه سمو پزه تا مایا یا همو سره کان خپل پزه دوا دی سم چې تا ما پوز خپل لا چې چې تو خپل پزه دو ته مې نه کا وړي کی وړي کی پین د داسه د پزه دو زه خپل پوزه ها چې تر تراس کا سره کان ته پزه دو دو ته ته خپل پزه خې تراس کا خلکې د څنګه خوګای تر جواته سا زه بدرنګ یم تر جواته سا قسم دغه مې د زړه داسه پخ پخای وکړ کالی کوتر تر جواته سا زمړا چې شي خورې څه زر کتل څه منډه ګړنګ د وځي خلک ما ای زرايس زما وړه خور وینه رايسا کی ما د ترسکا و خلک دا خو ته ډیر تا دوه خلک دا زما وړه خور دا وای خو خدای دې تاسو سره کې سلام علیکم وعلیکم السلام علیکم نه ری بیا ځه چا من کړی دا او مو ته کلی ولې وېسل ما په आवाज ور کوم مو ته ټانټې لته نو من دې کړی نو نور شلان دې ورته وای کنه ورشه ما ورته ویل یو بول لاندې دې ته دې جن کوي نه ما ور باندې قربان شي خلک مالګه ډبل وکړه نجیبا نجی اپری دې د سې ځان دې په ماش پیلې کړې ظالما یو یو ګل راولې ملګرو زما وړه خور دی ولې رئیسا ایتو جهان لاله مانا قربان خلک ما ډبال کلو شي په وایب خو درې دا وړه خور دی ودا دا ایتو راکان ته خولې دو ک بدرنګ دا خو بدر خولې و دا زما وړه کشر خور دا و خاله کې خو ډیره خدو نجیبا چی شي لګ پلی وکا ویلې نه ویلې ته میټي خوري میټي میټي خوري میټي دا شي دی ته خورا میټي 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 دا خو هر څه دل په خود سرتي ټیک ټاک راي ته خو څه زر کته له خوره تراس کا خپل پر دې شو تبا شي زه بیمار یم زه ما ته به مال می مور میټي راوړی دي خلک ما ډبال کې ټول لور شي ډبال خو له ډبال کې ټول لور شي تیرې مې نه شي تم بیمار اې هو بیمار اې بيدغ دې را بیمار تر کړو دغه څه دغه خوره دغه خوره غمرټای زما ته بوا نو خو چې نو او سیمال زکه دا رامړ دي او چې خو ته بوا ته خو په پښو کې ټپو کول غدري خو مړ لري څه چوپ شو کنه نه ایسا گیم ته پام وکا گیم دا خدای نه کوي خلکو مال ټول شټ کوي ټول مخري شټ کوي درې درې پنیشمنت ده خوندې بنا ټول به شټ کوي پنیشمنت ده نو شي وو به ګټه پنیشمنت ده نو زړه نو شي شابه بیا لټ کوي خو شینه ته خورا شینه به وخوره مریضی نه څه په دې لایو څه چل شه چل دا لایو دغه د دوی رزه کې دغه د جمی پر دغه سده نه راسخیږي مشکل نشته لایو ګل چوي د مکمل ټیک ټاک ګل چوي